انا كسي ديار پدي کي اوخه ته مون ته چمون گم سوي نو کنه سجه راړ وري دره يا مون ته کو کي سوال راو کنه ارګانو السلام علیکم وعلیکم السلام ارګه چرته یار مې دی وګه سموري لگا چرته وګه کې ما خلک بده په دې ځای باندې سړی انا پدې نیمش بدل ته څنګه وای نیمش با په مونږ کوو ځای دی دا ما خان سړی خلک لاړ خو مونږ وکړه تاسو چې کم دې نو دې دا کته نه سي ما شو مچانو ته نه سي مړو استاد زمون خپل پاکستان دی کده شپې پکې کینو کده ورځ مونږ ته شپه ورځ یو شی دی او بالکل خپل پاکستان دے پاور اس پک یو شے دے سنگ یو شے دے ملیشیا تلاش مرچ چ تمزی ہو گیا ٹول خلق کو مزو سر دے سی پتو نے گئی گورا استادو دا پاکستان یو دو دری خبری دی چ دا پر نور دنیا تا تے نہ ملاوی گی اول نئی خبر آزادی دویم خبر ارزانی او دریم خبر دا خورا کو گوالے دا دری خبری چ دی تا صرف پا پاکستان کے ملاوی گی خو بد قسمتی دا دا چ دا پیسے پیدا وقت نشتا تو راشے پدی کیوں گورتو پرونے دو پاکستانیانو لاس کر کرے اولانن بگے کم واقعہ شوی دا اے پاکستانے وجلے دے او پکوتا کے بن کرے دے او سنتے ورتاو کرے دے تو گورا کنا دا زمون دا مسافر و حل دے دا زمون گا حل لے دا سی دی او اے دا تو گورا دری سلور کالے وشد مریشان را گرے دے دلتا ناستے واپس نزی ولی خپل ملخد زکا کنا او خو لاسی تیم کٹ کرے او کنا گورا استاس وے پاکنگ لخ پل ملک کلے ملک را کرے دے پا دے ملک چی کم سکون دے کم آزادی دا کم اخکولا دا تا پا نور دنیا کی نشتے آل تا چی یو سڑے زی آگا مزدورو لزی ہاں کو یو سڑے چکر لزی خو جو ٹک تا کم مزدورے لزی نو پا دے ملک خود پاک دیر زیادی موقع ورکڑی دی مونگ لپا کار دے چی پا دے خپل ملک مزدوریو کو او دا خپل بچو سر دل تشپے ورزی تیری کو اوان ته زمونږ ته پوس سوق دی بد قسمتی خدا دا چې زمونږ حکومت هم زمونږ ته پوس نه کوي زمونږ په پښتنو باندې دا کم حل تیریږي هغه تو ګو رسول هلته بې عزته شولو څومره خلق مړه شولو او څومره ایده تباه برباد شولو نو خلک دا چې موږ دلته ځان لپاره خپل ملک نه شو او په خندا خوشاله باندې خپل وخت یې رو نو څنګه خو خدا دا خو یې کړی راه خبر او کړی ډیر دغه نه دی خبر کړم زه خو په دې سيزونو مړه پويګم نه ګورمم نه ځکه چې په خپل روزګار کې ګیر یو او دا واقعي چې پاکستان خملتے چې کو پنی مش په پکی کینی او کو په هر ټیم پکی کینی بس الله پاک دې زمونږ دا وطن ګلی ګلزار کی او ارسړې دې خدای پاک خپل کور باندې شته کی دا دعا باندې را پاک دې